پاتہ نه پریږدي موږ پر امن قوم یو د استازبه نه پریږدي د استات تعلیمی ادارې نه پریږدي د استا سیاسي ادارې نه پریږدي د استا ترکیاتی کارونه نه پریږدي د استا کاروبار نه پریږدي د تا کاروبار ته نه لکه زموږ دا بارډر در بند کړی دی په دې کې زموږ چې کوم کورونه دي د هغو معاشي کټ نه هم شروع دی زموږ ټول پښتانه پر دې بارډر باندې خپل کاروبار کوي زما خپل وطن دی څوک د ما څخه پوښتنه کولی شي یاو دی راولاړ چې دی د ما څخه پوښتنه کوي چې ته څوک یې ته خپل تعارف راته وکړه چې ته څوک یاو ماته یو ضرورت نسته که زه افغانستان ته ځم ماته یو ضرورت نسته چې زه پاسپورټ جوړ کړم افغانستان ته ځم زه بخیره پاسپورټ به افغانستان ته ځم موږ دا یو پښتانه ټول دلته سره ناست یو زموږ ټول رشتهداران یا دورې په افغانستان کې دی ما مګنۍ مې دورې ده که ګنۍ مې دورې ده تر برونه مې ټول دورې دي او په میاشتو میاشتو موږ ورتللی نه شو د دا پنجابي ریاست دا پالیسي ایښې ده چې نور موږ بار بار ذلیله کوي په وار وار مې ذلیله کوي په وار وار مې نه پریږدي نو پی ټی ایم دا وایي چې پښتنو ته د اجم د ژوند مسله ده دا نوري مسلې چې کوم دي د سیاحت غ د تعلیم غ د روزګار غ دا خو هغه خلکو ته ملاویږي چې دی ژوندی چې ته ژوندی نه نو ته به بیا سیاحت څه کوې تعلیم به څه کوې دا نور شیان به څه کوې او دی تا اوس ژوند ته نه پریږدي دی کتلیام کوي دی د وزیرستانه څه ونیسي تر دا اوسه پورې که ستا مخکشه سړی دی دی هغه هم نه پریږدي که ستا سیاسي لیډر دی دی هغه هم نه پریږدي که ستا بیوروکریټ دی که خدای دې وکړي هغه ډي سي که خدای دې وکړي هغه په فوج کې که په هغه په پولیس کې هغه هم نه پریږدي نه ستا پښتون پیسې در پریږدي نه ستا پښتون پولیس افسر در پریږدي نه ستا پښتون پوجي در پریږدي نه ستا پښتون پروفیسر در پریږدي نه ستا پښتون ډاکټر در پریږدي او نه ستا پښتون وکیلان در پریږدي دا زموږ دا هغه دومره بهترینه وکیلان د پښتنو غه دا خلکو نه کتلیان نه وکړي بم بلاسټونه نه وکړل ټارګټ کلینګ نه وکړل د دې اواز به څوک پورته کوي او دا دا پاکستانی ریاست دا خو د ده په لاس کې دی دا د ځان ته جلا یو ریاست جوړ کړی دی ځان ته جلا چامړیانې جوړې کړې دي په هغه چامړۍ کې تعلیمي ادارې دي ځان ته جلا په هغه چامړۍ کې د ځان ته جلا هسپتالونه جوړ کړی دي په هغه چامړۍ کې د ځان ته جلا بینکینګ سیستم جوړ کړی دی دی خو تا ته نه دی محتاج دی خو تا ته شکمزل کوي نه دی تا ته د باندې در راوځي ټول بجټ دی خوري څنګه فوجي دی فوجي فرټیلایزر هم د دغه دی دا په سیمټو کمپنیان هم د دغه دی ډي ایچ ای هاوسینګ سکیم دی هغه هم د دغه دی پراپرټیان کوم دی کار لري پراپرټي ډیلر هم دی معاشي پالیسي کوم دی که اوس په دا اوس ګورنمنټ کې راواخه 15 جرنلان په کښې کې دی په جلا جلا اردو کې ناست دی ایم ډي ایم ای کې دی ناست دی په وابدا کې دی ناست دی په ګوادر سی پیک په پالیسي کې دی ناست دی په اطلاعات کې دی ناست دی په داخله کې دی ناست دی په دا ټولو کمپنیانو په ټولو شیانو کې دی ناست دی چې دی ناست دی د دې مطلب دا دی چې دی تا نه پریږدي دی د پاکستاني عین مطابق لا ژوند نه کوي پاکستاني عین مطابق دی تا ته ژوند درسره درکوي نه ته خو درسره عین هم نه منې تاریخ راواخلې چې څلور دېرش کاله دا دغه جرنیلانو مارشلانو نه ولګولې دېرش پنځه دېرش کاله ماتې ګروپي ډیموکراسي د جمهوریت دوه کاله به یو رالی دوه کاله به بل رالی او دا دې اوس د جمهوریت نوم ورکړی دی دا داته را جمهوریت دی او چې دا داته را جمهوریت دی چې معاشي کتلیان شروع دی دا داته را جمهوریت دی چې دی ورسره دی په دا ټولو ډیپارټمنټ کې دی ورسره دی د دا ټولو ډیپارټمنټ سربراهي دی کوي نو دا خو نه سو جمهوریت دا خو سیول مارشال آس وه دې شاته خو هم دی دی د دې مطلب دا دی چې پی ټی ایم پښتون تحفظ مومنټ په اوله سره یو پنځه مطالبې ورته کښېښولې هغه پنځه مطالبې یې نه کړه که د لینډ ماینز مطالبه وه که په وزیرستان کې آی ډي پیز مسله وه که د نقیب مسعود قاتلان وې که د ارمان لوني شهادت
دا بو قاتلان وي کدا عارف وزیر قاتلان وي د کوم د خپل فیصله وي دا یا د کوم هغه قاتلان وي هغه قاتلان پوسن دا د زمون دی ګرځي هغه قاتلان پوسن دا د پتا باندې بدمعاشي کوي چې دا هغه وزل څنګه حاجی صاحب وو اله چې وزیرستان او شاوخوا هغه قاتلان وکړي دا سبا پر تام راځي او سبا پر موږ دغه را روانه ده سبا خدای نه ما پریږدي نه زبېشا پریږدي نه نو پاچا پریږدي نه زموږ مشران پریږدي سبا خدای څوک نه پریږدي دا یې ار هغه سړی نه پریږدي کوم چې د پښتون قام خبره کوي دا یې ار هغه سړی نه پریږدي چې کوم د لر او بر افغان خبره کوي د لر او بر افغان خبره موږ مسکین کوله اوس یې کوو او بیا یې کوو دا د لر او بر افغان خبره د پلار یې نه راسوېرولې دا د دای چې هر څومره تخلیام وکي دا د لر او بر افغان دای نسی راسوېرول موږ ټول یو افغان دا یو حقیقت دی دا یو حقیقت دی دا یو تاریخ دی دا یو موجوده حقیقت دی چې موږ ټول یو افغان یو او موږ ټول سره یو یو موږ و ډېرو غټو غټو دښمنانو ته چې انګریز پرې ټیچر وي که امریکن وي که دا نورو زموږ پښتون قوم هغو ته شکست ورکړی دی و دا ټولو و په دنیا کې سوپر پاور ته شکست ورکړی دی نو چې دا ټول پښتانه سره یو سوي دي و سوپر پاور ته شکست ورکړی دی نو ته بیا څوک یې او څوک نو بیا یې څوک نو بیا هیڅ حیثیت زموږ مخته نه لري